د خیبر تاریخي جرګې د پریکړلیک په تړاو د افغان سیاستوالو غبرګونونه او د منظور پښتین خواشینی پرون ما هم د پښتون ژغورنې غورځنګ د لوري په خیبر میدان کې د راټولې شوې جرګې په ترڅ کې د پښتنو د ورک برخلیک په تړاو پریکړلیک خپور شو چې ورسره هم مهاله په نړیواله کچه د یو شمېر سیاستوالو غبرګونونه راوپارېدل. د یاد پریکړلیک په تړاو د افغانستان پوهاني جمهور رئیس ثابت کرزي ویلي خواهم چې په خیبر کې د پښتنو تاریخي جرګه په بریالیتوب پای ته ورسېده. دا په سیمه کې د ستونزو د هوارولو لپاره یو اغېزمن ګام دی. زه د پښتنو د دې قومي جرګې قوي ملاتړ کوم. په خاصه توګه په افغانستان کې د ښځو د زده کړو په اړه د دې جرګې ستاینه او قدردانۍ کوم. حامد کرزي په دې برخه کې د پښتون ژغورنې د غورځنګ مشر منظور پښتین او نورو غړو ستاینه کړې او له هغوی ملاتړ اعلان کړ. جنرال مووین بیا لیکلي دي زه د پښتون ژغورنې د غورځنګ هره پریکړه منم او دا چې ټي ټي پي او پي ټي ایم د پښتني خاورې د امن کولو لپاره مبارزه کوي ملاتړ یې کوم، خو که خبره زما د وطن او زما د سیاست شي نو د خپلو طالبانو یو ویښته هم په مکمل پي ټي ایم او ټي ټي پي نه ورکوم. حاجي ظاهر قدیر لیکلي د پښتونخوا قومي جرګه د آی اس آی د پراخ نفوظ لاندې ده او د دوی هره پریکړه د پاکستان په ګټه ده، نه د پښتنو پښتونخوا په ګټه او نه هم د لوی افغانستان په ګټه ده. ظاهر قدیر زیاتوي له دې وروسته به نور پنجابي عسکر پښتانه نه وژني، خو نور به یو پښتون بل پښتون وژني. که څه هم منظور پښتین د پخواني ولسمشر مننه کړې، خو د جنرال مبین او ظاهر قدیر په څرګندونې خواشینی ښودلې او ویلي دي چې د لوی افغانستان فکرونه او خوبونه مه خرابوئ. تاسې په دې اړه څه نظر لرئ؟ له ملتیا مو نړۍ مننه. شیر او سبسکرایب وهیر دې شي. تر بیا ښې چارې لویلم منشه.